أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله تعالى في كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة ورضوان الله أكبر ذلك هو الفوز العظیم. کوم موضوع دی گفتگو پر انتخاب شده ده، یعنی مومن صفات و اوصاف و خصوصیات و علامات د څوره اهمیت لري، څوره عظمت لري، څوره قدر و قیمت لري، څوره امپورټنٹ ده، څوره ویلیو لري. ایدی اندازه مو دینه لګوای شو چې قرآن کې خداوند متعال کوم نعمتونو ذکر کړی ده. څوره نعمتونه ذکر کړی دي خداوند متعال ټوله مؤمنینو سره خاص کړی دي، څنګه به مؤمنینو ته ملويږي. وعد الله المؤمنین والمؤمنات، مؤمنین او مؤمنات ته ملويږي. نعمتونو ذکر مختلفو نمو سره خداوند متعال کړی دي: دار السلام، دار القرار، جنت النعیم، جنت المأوى و نور سلسبیل و حور و غلمان و غیره و غیره کوم مادي نعمتونه دي. خو دوی ټولو نه غوټ نعمت هغه خداوند متعال رضا و خوشنودي ده چې مؤمنینو ته به ملويږي. یعنې ټول نه غوټ معنوي نعمت هغه خدای رضا و خوشنودي ده. دی وجه نه قرآن کې ویل چې ورضوان الله اکبر ذلك هو الفوز العظیم. و دا ټول نه غوټه کامیابي ده مؤمن پر څنګه ته دا ټول مادي او معنوي نعمتونه ملو شي. او قرآن کې دا ټول مؤمنینو سره خاص کړی چې مؤمنینو ته ملويږي. وعد الله المؤمنین والمؤمنات، و مؤمنین مختلفو نامو سره خداوند متعال ذکر کړی دي، مختلف کیټګریز ذکر کړی دي مؤمنینو. مثلا متقین دي، صابرین دي، محسنین دي، مخبتین دي، ابرار و مقربین. دا ټول مؤمنینو کیټګریز دي او مؤمنینو مختلف نامې دي. دغه کسانو سره وعده کړی د خدای چې دا ټول نعمتونه به دوی ته ملويږي. دی وجه دا موضوع ډیر زیات اهمیت لري چې موږ ته پته لګي چې مؤمن صفات چه دي، هغه اوصاف چه دي، هغه خصوصیات چه دي، هغه علامات چه دي. دې مو ته پته ولګي. ویل څو پرې پته نه ویلګي د انسان ته هغه ځان کې پیدا کوي نشي. اول په کار دې مو ته معلومه شي چې مؤمن صفات او اوصاف چه دي. وغه نه بعد بیا کوشش وکړو چې هغه مو ځان کې پیدا وکړو، چې نعمتونه ابدي سعادت نه، ابدي نجات نه مو محروم نشو، جنت نه محروم نشو، رضوان خدا نه محروم نشو، خدای خوشنودی نه محروم نشو. هغه عظیم کامیابی نه چې ذالک الفوز العظیم او ته ده هغه نه محروم نشو. په کار د دوی صفاتونو مو ځان خبر کو چې قرآن او حدیث کې کوم اوصاف او صفات دي چې خدای بیان کړی دي، اهل بیت بیان کړی دي. هغه مو نه خبر شو کوم کې موجود ځان کې وښو شکر وکړو، کا موجود نه په کار د ځان کې پیدا کولو کوشش وکړو. ویل چې دین بغیر یعنی فقط اسلام قبل والا یا لا اله الا الله ولا الله دي سره د نعمتونو انسان ته نه ملګي. دي سره هغه ابدي سعادت و نجات نه، فلاح او کامیابی نه انسان محروم کیږي که فقط وی لا اله الا محمد رسول الله. فقط مسلمان شول سره انسان ته د نعمتونو نه ملګي. دا مؤمنینو سره وعده کړی ده، متقینو سره وعده کړی ده. مؤمنین یعنی عملی مسلمان چې کوم اسلامی تعلیمات دي، قرآن تعلیمات دي، دین تعلیمات دي، هغه خپل ژوندۍ کې هغه اپلای کی، تطبیق وکړي. هغه ته عملی مسلمان یعنی هغه مؤمن هغه سره وعده کړی ده. فقط مسلمان شول مشکل نه ده. انسان فقط وی لا اله الا الله محمد رسول الله اسلام دایره کې داخليږي، اسلامی احکام هغه نه جاری کیږي. خدا کافی نه ده. او تاریخ اسلام کې تاسو وکړئ فقط کوم مسلمان او رسول الله زمانه کې رسول الله نه بعد او سپوره تاریخ اسلام د سی واقعیت او حادثاتو نه لاګ دی چې هغه کسان چې کوم فقط مسلمان و، فقط لا اله الا محمد رسول الله ولا ظاهري تور سره مسلمانو، هغه څه وکړل تاریخ کې، هغه څه کړی دي، کومې کارنامې هغه کړی دي. هغه مو مخته د ټول تاریخ اسلام مو مخته ده. حتی واقع کربلا کې کوم جنگ وشو، کوم څه وشو، کوم حادثات پیښ شول، هغه کفار او مشرکین سره نو بظاهر ټول مسلمانو.
مسلمانو سره مسلمانو الله صدقه وشو المنزون کول قرآن تلاوت کول هم مؤمن نه و چون فقط مسلمانو دنیوي مفادات برای خوف و ترس و جنه پرشر و جنه اسلامی قبول کړو خو مؤمن نه يدخلون في دين الله افواجا اسلام کې داخليدل آسان دي گروه در گروه داخليدای شي مشکل نه ده خو اي مؤمن یا دي یا مؤمن نه دي دا اهم خبره ده انسان په کار دي مؤمن شي ای مؤمن صفات او اوصاف ځان کې پیدا کی زله دیو جن کله رسول الله زمانه کې رسول الله خدمت کې ځنه کسان راغو ویل څه مو ایمان وروړل مو مؤمن شول قالت الاعراب آمنا هغه ته څه جواب ملو شو هغه ته ویل څه قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا تاسو د سیمایز مو ایمان وروړل بلکې تاسو وایي چې مو مسلمان شول اوس فقط تاسو مسلمان شول مؤمن نه یو سفر ولما يدخل الايمان في قلوبكم اوس سپوري تاسو زړه کې قلوب کې ایمان رسخ نه ده تاسو فقط مسلمان شوي یعنی لا اله الا الله ویل سره فقط انسان مسلمان کیږي مؤمن ورنشي کېدای څو پورې د اوصاف د صفات کوم قرآن او اهل بیت او روایت او حدیثو کې آیاتو کې کوم بیان شوی دي د صفات ځان کې پیدا نه کړي ور پورې هغه مؤمن نشي کېدای دیو جن مو ته په کور دې پاته ولګي د اوصاف کوم دي کوم صفات کوم خصوصیات دي ویل کدا صفات د اوصاف مو ځان کې پیدا نه کو فقط ظاهری او زبانی کلامی مسلمانو نه مشکل وخت کې کېدای شي انسان خپل نظریه نه خپل عقیده نه خپل دین اورسته شي او دا تاریخ کې دا شی واقعیت او حادثات شته چې فقط اسلام دنیوي مفادات لپاره دنیوي اغراض لپاره قبول کړي او مؤمن نه وو نو مشکل حالات کې هغه څه وکړل کله غوښنه پرشر وشي پرشرایز شي اجتماعي پرشر نه راشي اقتصادي پرشر نه راشي سیاسي پرشر نه راشي هغه حالات کې به څه کوي خو چې کوم مؤمن وي مؤمن صفات ځان کې پیدا کړی وي هغه څه کلام خپل عقیده نه یوان چې هغه ورسته نه کیږي خپل دین نه خپل نظریه نه هغه ورسته نه کیږي هر څو هغه پرشرایز شي هر څو هغه مشکلات راشي اقتصادي پرشر نه راشي سیاسي پرشر نه راشي اجتماعي پرشر هغه پرشرایز نه کیږي هغه خپل عقیده نه ثابت قدم ودرېږي ویلې روایتو کې چې المؤمن اصلب من الصلد مؤمن څه کوم ده هغه سخت تیګ نه سخت وي صلد یعنی سخت تیګ سخت تیګ ظاهر خبره غنه چې اثر نه کوي مؤمن ارڅو مشکلات راشي مصیب راشي هغه تحمل کوي هغه مقاومت کوي استقامت کوي او کوم مؤمن نه وي هغه ته مشکل ویل څه اخیری زمانه په باره کې کوم روایت او ځنه حدیث وارد شوی دی رسول خدا نه هغه کې یاتی علی الناس زمان الصابر فيهم كالقابض الصابر فيهم على دينه كالقابض على الجمر چې واده سي زمانه ورچی څنګه زمانه کې بدین باندې عمل دور سخت وي دور به مشکل وي لکه څنګه لاس کې بالانس کوراټ نه سي لاس کې ور نه سي ظاهره برده یو نورمال انسان لاس کې ور نه ولا غته سخته وي مشکله نشي نه خو مؤمن کوي مؤمن په وره کې اصل و من الصلد غتیږي نه سخت وي هغه باندې اثر نه کوي هر څوره مشکلات هغه باندې راشي یو ځنه زوی کې ویل څه المؤمن كالجبل الراسخ لا تحركه العواصف څه مؤمن هغه یو مضبوط او محکم غره غوندي وي غره باندې هر څوره طوفانونه راشي سیلابونه راشي هغه خپل ځان خوروای نشي او مؤمن یا څنګه باندې هر څوره مشکلات راشي مصايب راشي هغه مشکلات او مصايب تحمل کوي هغه خپل عقیده نه خپل نظریه نه خپل دین نه هغه ورستنه کوي د دیو جن مو ته په کار دی پاته ولګي چې دام اوصاف او صفات کوم دي چې غواجن انسان ته مؤمن ویل شي اند څنګه مؤمن مو مشروع کې مشهور دي هر یو کس ځان ته مؤمن نه بلته مؤمن نه پښتنو کې د چوک دی غایي ته ته څنګه مؤمن ده یا عموما تاسو ورېدلی چې مثلا پښتنه کوي چې کون ہے یہ اپنا مومن بھائی ہیں یعنی دای مو خپل مومن ده اوس مو دا وښو د مومن بھائی کې د اوصاف او صفات موجود یا نه دي موجود
یو فقط مو خپل مؤمن جوړ کړی دی چې دا مؤمن بای دی. یعنی کوم احادیث او قرآن او آیاتو کې کوم اوصاف بیان کړی دي دا اوصاف د مؤمن بای کې موجود دي کنه دي موجود. دیو جنا دی موضوع انتخاب شوی دی چې مو ته پته ولګیږي څه د اوصاف چي دي، صفات چي دي، قرآن او حدیث کې کوم بیان شوی دي هغه نه مو خبر شو وغه نه ورستم مو کوشش وکړو په کار دی هغه صفات او اوصاف ځون کې پیدا وکړو او خپل ځان حقيقي مؤمن جوړ کړو. څه کوم ته ویلي د قرآن اولئک هم المؤمنون حقا هغه کسانو کې شامل شو. اولئک هم الوارثون څه کوم ته ویلي د افلح المؤمنون دا صفات مختلف صفات ذکر کړی دي او غوښنه ویلي چې انده مؤمنین کامیاب دي، انده فلاح ولدي، انده جنتو ته ځندوي ته نعمتونه مليږي. یا کوم کې ویلي مثلا یبشر المؤمنین الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا كبيرا دا کې په کار دې مو شامل شو، دوی صاف کې شامل شو. ویلي دوی صاف کې څو پوری مو شامل نه یو د وټولو نعمتونو نه مو محروم یو. کوم نعمتونو ذکر خداوند تعالی قرآن کې کړی دی. دی وجنه د اوصاف نه خبرېدله دوی نه و دوی معرفت حاصل ولا و د ځان کې پیدا کوله دا ډیره ضروری ده. لازمی ده اړ وو کاسته چې غزون ته مسلمان یې هغه ځون ته مؤمن یې کم از کم دوی نه خبر چې و ځان کې پیدا کوله کوشش وکړي. او ان شاء الله اندی موضوع باندې به آیات روشنه کې قرآن روشنه کې او احادیث او اهل بیت او کلمات روشنه کې به ان شاء الله سور اوصاف بیان شي د مؤمنینو هغه ان شاء الله دغه مختصر درسو کې به ان شاء الله تاسو خدمت کې عرض کوو. او ان شاء الله دوی جلسات او دوی کوم د مختصر درسونه دي اگر چې ډیر زیات دي یعنی کدی باندې مثلا تفصیلی بحث کیږي، تفصیلی بحث کوو، تفصیلی گفتگو دی باندې کوو کې دا شي 400-500 مختصر او د 15 منټ یا 20 منټ درسو ته ورسیږي. هم ان شاء الله کوشش کوو مختصر تور سره کم از کم یو دوره شي د خبر شو د صفاتونه او اوصافونه چې کوم قرآن او اهل بیت او کلام کې بیان شوی دي ان شاء الله تعالی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.